د پښتونخوا وطن د سل کلن تحریک د ارمانونو سیاسي او قومي سنگر د خدای خدمتگار تسلسل عوامي نېشنل پارټي چې کله د فروری په میاشت کال 2008 کې په پښتونخوا کې د انتخاباتو په نتیجه کې اکثریت ترلاسه کړو، نو په اول ځل په پخوانی صوبې سرحد او اوسنی خیبر پښتونخوا کې د وزیر اعلی څوکۍ ترلاسه کړه. او د یاد خدای خدمتگار امیر محمد خان لالا نوسی او د پخوانی سابقه وفاقي وزیر محمد اعظم خان هوتی مشر فرزند ارجمن امیر حیدر خان هوتی د صوبې د تاریخ د ټولو نه کم عمر وزیر اعلی وټاکل شو. د امیر حیدر خان هوتی ځوان جذبه او قائدانه صلاحیت دا صوبه په داسې ډول اوچلوله چې پښتون قام ته یې د شیرشاه سوري یاد تازه کړو. په ټوله صوبه کې د سړکونو جال خپور شو، سکولونه، کالجونه، پوهنتونونه، هسپتالونه او تعلیمي ادارو او د هسپتالونو اپګریډیشن وشول. د دین علاوه کمیونټي سنټرې جوړې شوې. د انفارمیشن ټکنالوژي د ودې لپاره پرمختللې منصوبې تابعیا شوې. په خیبر پښتونخوا کې د ملي اتلانو خوشحال خان خټک، فخر افغان باچا خان او خان عبدالعلي خان په نومونو پوهنتونونو سره سره ټولې 9 پوهنتونونه جوړ شول. دا په 15 کاله کې د یو حکومت لاړخه جوړ شوي پوهنتونونو یو ریکارډ دی. د عوامي نېشنل پارټۍ دغه انقلابي حکومت ګڼ شمېر پروژې ترسره کړې چې په 13 او یو کلونو کې یو حکومت هم نه دي ترسره کړې. د عوامي نېشنل پارټۍ په دغه غټو منصوبو کې د روښانه پښتونخوا تعلیمي پروګرام، ستوري د پښتونخوا سکیم، د نوي سحر لیپټاپ سکیم، پښتونخوا هنرمند روزګار سکیم، انفارمیشن ټکنالوژي اکسلنس سنټر، باچا خان خپل روزګار سکیم، روایتی هنرمند سکیم او گزارا الاونس سکیم پکې د ذکر وړ دي. د ذکر شو منصوبو سره سره یو شمېر نور ډېر پرمختللي یعنی ډیولپمنټ منصوبې نه صرف چې شروع شوې بلکې سرته هم ورسېدې. په دې کې د 1122 یو عظیمه منصوبه هم د عوامي نېشنل پارټۍ په منصوبو کې یو یاده او ستایلي منصوبه ده. د عوامي نېشنل پارټۍ په دغه یادو انقلابي حکومت کې د کلتوري هلو ځلو د صوبې د تاریخ لومبې ډایرکټریټ آف کلچر هم جوړ شو. نشتر حال د ثقافتي سرګرمو د پاره پرانستې شو. دغه رنګه د سیل سپارټۍ محکمو هم فعال شوه او د سیاحت صنعت د ودې لپاره هم عملي ګامونه پورته شول. او پښتونخوا ډیولپمنټ اتارټي ته 1,000,000,000 روپۍ د صنعتي ترقۍ په لړ کې جاری کړې شوې. د پټوار، د ځمکو د ریکارډ، د کمپیوټر کولو، ډرایونګ لایسنس کمپیوټرایز کولو سیستم او ایجوکیشن مینجمنټ انفارمیشن ډیپارټمنټ کمپیوټر کولو منصوبې هم شروع شوې. د دې نه علاوه د زکات، زراعت، سوشل ویلفیر، لایف سټاک، حیواناتو، ځنګلاتو او ماهیګیرۍ محکمې هم ډېر پرمختګ وکړو. خو د عوامي نېشنل پارټۍ د منشور چې کومه بنیادي نقطه وه چې دغه یو کامیو ملي ارمان هم و، هغه د صوبې شناخت و، کوم چې د 48 ترمیم په ذریعه د صوبې سرحد نوم خیبر پښتونخوا شو. صوبه سرحد د خپل وطن نوران وما د پښتونخوا نوم پلي کما د پښتونخوا نوم پلي کما د پښتنو د زړه ارمان پوره کوما د پښتونخوا او دې سره سره یو شمېر محکمې د صوبې په اختیار کې راغلي. اتلسم ترمیم د عوامي نېشنل پارټۍ یو عظیمه کارنامه وه او هم د دې ترمیم په ذریعه صوبه په ډېرو انتظامي معاملو کې خود مختاره شوه. د یو ملک اقتصادي او سیاسي پرمختګ لپاره امن یو بنیادی او لازمی جز دی. او بیا عوامي نېشنل پارټۍ د فخر افغان باچا خان د عدم تشدد د فلسفې په بنیاد ولاړه پارټۍ ده. د کال 2008 تر 2014 پورې د عوامي نېشنل پارټۍ حکومت د امن لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي وو او په دې لړ کې د شملورو مشرانو او ځوانانو قرباني هم ورکړې دي. خو دې وطن لې د امن زیر راوړی وو. د کال 2008 تر 2014 پورې خیبر پښتونخوا د ملک یو ډېره خوشحاله او په اقتصادي حوالو سره یو مضبوطه صوبه وه. او د هغې بنیادي وجه د عوامي نېشنل پارټۍ ایماندار او سپېڅلې قیادت و چې د امیر حیدر خان هوتی په مشرۍ کې په خپلو پاکو جذبو د ولس خدمت کوو.
زبردست ابدالی دے اون وسید باچا خان تاریخ کی بیا دی گی کارنامی دے حیدر خان حیدر خان حیدر خان حیدر خان حیدر خان دا مارچ 2018 تر اپریل 2014 پورے دا عوامی نیشنل پارٹی په صوبہ کې د پرمختللي منصوبو په ذریعہ انقلاب راوستو امیر حیدر خان هوتی او دا غم ملګرو نه صرف چې پرمختللي منصوبو صوبہ د ترقی په لور روان کړه بلکې په دې دور کې په ځپلي اولس هم انویسټمنټ کړو هر خاطر د پښتون د تورې شرنګ کلي دے هر خاطر د پښتون د تورې شرنګ کلي دے د پاکستان د جوړخ نفس په دې اتیا کلن تاریخ کې د کال 2018 تر 2014 پورې دور با په تاریخ کې یو زلنده او په شاندارو لفظونو سره یادېږي او خدای دې وکړي چې د پښتونخوا اولس یو وار بیا په عوامي نیشنل پارټۍ د یو بل انقلابي دور لپاره اعتماد وکړي چې د 2014 نفس دا صوبه چې په کومو تیارو کې تنکونه خوري چې بیا د یو نوي 57 په لور خپل روښانه منزل پله روان شي زمون د کام رهبر پر رهبرانو سر بلا اولس غاڑی او زلی بیا ہے در وزیرالا اولس غاڑی او زلی بیا ہے در وزیرالا